یو شپږ عملونه په حدیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دسې راغلی دي چې د پاغي په کولو سره موږ او تاسو ته الله جنت هم نصیب کوي او په جنت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم گاونډیتوب هم نصیب کوي. یعنی موږ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره که په دغه عملونو عمل وکړو موږ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري یو په جنت کې، او د هغه انسان نه بل خوش قسمته کم کېدلی شي چې هغه جنت ته ورسیږي او په جنت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم گاونډي او ملګری جوړ شي. یو په هغه عملونو کې دا ده، یو سړی دی وغله الله پاک دوه نونه ورکړي یا دوه خویندې یا د دې نه زیاتې، او دا سړی د هغې خیال ساتي، د هغې دیک بال کوي، د هغې فرورش کوي، هغې ته ادب ورکوي، نو دا سړی به هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری په جنت کې. او دا په یو حدیث کې راځي، عن انس رضی الله تعالی عنه ان النبی صلی الله علیه وسلم قال، انس رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، من کان له اختان او ابنتان، د چا چې دوه نونی یا دوه خویندې، په احسن الیهما، او دا سړی د هغې سره احسان کوي، یا د دې نه بره دي، ډېرې دي، درې دي، څلور دي، او دا د هغې سره احسان کوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي كنت انا وهو في الجنه هكذا. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زه او دغه سړی به په جنت کې داسې یوځای یو لکه دا دوه ګوتې چې یوځای دي. دویم عمل پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ډیر زیات درود ویل، بس چې مقدر ته میلاوېدله درود وایي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. دام په حدیث کې راځي، عن عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې اول الناس بی یوم القیامه اکثرهم علی الصلاه، د ټولو نه غوره او نږدې خلک به ماته د قیامت پر ورځ باندې هغه خلک چې په ما باندې ډیر درود ویلی. رواه الترمذی، دا حدیث امام ترمذی راوړی دی. دریم عمل د یتیم کفالت او فرورش کول، د چا په کورنۍ کې، د چا په خاندان کې یتیم دی، او دا د هغې تربیت کوي، د هغې پرورش کوي، د هغې چې څومره ذمواري ده د په سر باندې اخیستي. دا هم په حدیث کې راځي، عن سهل بن سعد رضی الله تعالی عنه قال، قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، سهل بن سعد رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، انا وكافل اليتيم في الجنه هكذا. رسول الله صلی الله علیه وسلم ز او د یتیم کفالت کوونکې په جنت کې داسې یوځي لکه دا دوه ګوتې چې یوځي دي. څلورم عمل، نوافل ډیر زیات کول، نفل عادتی جوړول ځان چې بس مقدر ته ملاویږي نفل کوه. دام په حدیث کې راځي، عن ربیعه ابن کعب الاسلمی رضی الله تعالی عنه، ربيعه ابن كعب الاسلمي رضي الله تعالى عنه فرمایي كنت ابيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما در رسول الله صلى الله عليه وسلم سره شپه تیر کړل، نو فاتيته بوضوئه، ما او ته دا داسو براوللي چې او داسو به مې رسول الله صلى الله عليه وسلم دراوللي، نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ته فرمایل سل وي سو غاړه، وي ما ورته ویل چې اسالك مرافقتك في الجنه، يا رسول الله ستا ملګرتیا غواړم په جنت کې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویله چې او غیر ذلک، د دین علاوه بل څه شیم غواړي؟ وی ما ورته ویل چې نه، بس دغه یو تفوس دی، وزاک بس دغه یو تفوس دی، دغه یو سوال دی. وی ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، ډیر زیات سجدی لګوا. سجدو مقصد دار ډیر زیات نوافل کوا، منځونه کوا ډیر زیات نوافل. پنځم عمل، اخلاق ښایسته کول، چا چې اخلاق ښایسته وي دا سړی به په جنت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری. او دا هم په حدیث کې راځي، عن جابر رضی الله تعالی عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامه احاسنکم اخلاقا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د ټولو نه محبوب په تاسو کې ماته، او د ټولو نه نږدې ماته په قیامت پر ورځ باندې به هغه سړی چې د هغه اخلاق ښایسته وي، بد زبانه نه وي، بد مزاجه نه وي، بد کردار نه وي. شپږم عمل، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت ساتل، د خپلو بچو نه، د خپلې بیبی نه، د خپل خاندان نه، د هر چا نه د زیاته مینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ساتل، دا عمل هم په جنت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرتیا نصیب کوي. او دا په حدیث کې راځي، یو سړی رالی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د قیامت په باره کې تفوس وکړو، وی مت الساعه، قیامت به کله؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم دې سړی ته ویل، وماذا اعددت لها، تا دې قیامت ته څه تیار کړی دي؟ نو دې سړی ویل، لا شيء، هیڅ څه شی مې نه دی تیار کړی، الا انی احب الله ورسوله،
صرف یو کار را پکې دی چې د الله او د الله د رسول سره میننم مین لرم. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې سړی ته ویل چې انت مع من احببت، ته به په قیامت کې د هغه چا سره د چا سره چې ستا مینه ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دې مینه ده، د هغه سره دې محبت ده، بس د هغه ملګری به په جنت کې. نو شپږ عملونه شو چې دا موږ او تاسو په جنت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری جوړی. یو د نونو یا د خویندو پرورش کول، دویم ډیر زیات درود ویل پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، دریم د یتیم کفالت، څلورم د نوافل او اهتمام کول، پنځم اخلاق ښه کول، شپږم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه او تعلق.